دهی عزتمندو ستاسو په علم کې دا چې دا میاش یعنی دیتا ربیع الاول وی او د دې میاشتې د نورو میاشتو په شانتي دې کې ډېر د خیر او د برکتونه الله ایښی دي او په دې کې ټولو نه لوی خیر او برکت او ټولو نه لوی انعام احسان د الله جل شانه چې الله جل شانه په دې مبارکه میاشت کې هغه مبارکه هستی کم چې مونږ په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې پیژنو هغې دې دنیا ته الله جل شانه رالیږلو او د نبی علیه السلام پیدایش په دې مبارکو شپو ورځو کې دی. د دې متعلق خو ماشاءالله په هر زمانه کې او هر وخت علماو کتابونه لیکلي دي، تحقیق یې کړی دی. هندا د ربیع الاول میاشت کې د نبی علیه السلام پیدایش په دې اتم ربیع الاول یا نهم یا لسم او دولسم ربیع الاول زموږ ستاسو یو غلط فهمي دا ده. دولسم ربیع الاول دا بل اتفاق د نبی علیه السلام د وفات تاریخ دی، کم باندې چې زموږ مسلمانان همدغه چراغان کوي او جماعتونه خسته کړي، لوی لوی محفلونه کوي، پروګرامونه کوي. او عیسایانو چې کله د عیسی علیه السلام سالگیره مناول شروع کړ، زموږ مسلمانانو د نبی علیه السلام سالگیره مناول شروع کړ، خدا دی ټول په دولسم ربیع الاول باندې کوي. داسې نو دولسم ربیع الاول دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د وفات تاریخ دی او اقوال پکې مختلف دي، لیکن د پیدایش په باب کې یعنی راجح کول او کم چې علماو صحابه تابعین تبع تابعین عقیق وخت کړی دی نو هغه اتم ربیع الاول د کم چې حساب کتاب سرم دی په اتم ربیع الاول باندې الله جل شانهو یعنی د نبی علیه السلام دا پیدایش یعنی څه کړی و دا انعام کړی و په دې دنیا والو باندې. د نبی علیه السلام چې په کم دور کې پیدا شوی دی او کم دور کې الله جل شانهو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ولادت دا مسله په وجود کې راوسته، نو دغه دور د قرآن پاک د بیاناتو مطابق چې قرآن پاک کله حقوق ذکر کوي د زنانو متعلق، حقوق ذکر کوي د قصاص متعلق، حقوق ذکر کوي دارنګ د یتیمانانو د حقوق متعلق، او حقوق ذکر کوي د میراث متعلق، او حقوق ذکر کوي د طلاق په باب کې د رجعت ادا شانتی د ایلا یعنی دې ټولو احکاماتو نه پته لګي او دې ټولو احکاماتو هغه شانې نزول کې داسې واقعات لیکلي دي چې یعنی داسې د تیرو دور داسې د تیرو دور حتی تر دې چې قرآن پاک آیاتونه نازل کړل چې حرمت علیکم امهاتکم چې په تاسو باندې حرام دي ستاسو میندې یعنی دې حده پورې چې میندو سر به نکاح کېده د پلار د وفات نه پس په خپلې مورنۍ چې کوم مېرنۍ موري هغې سره به نکاح کېده، یعنی دومره د تیرو دور دی. داسې د میراث باب کې الله جل شانه بذات خود پخپله حقوق ذکر کوي، یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، یعنی دور جاهلیت کې به د ښځو حصه نه وه په میراث کې او نه به د نابالغ بچو وه، صرف هغه بچی چې د پلار طرف نه به جنگ کولی شو، جګړه به کولی شوه، او د پلار انتقام به غستی شو، او د خاندان د طرف نه به مړی کولی شول، د میراث حق به صرف د هغه و. د طلاق په باب کې به یو سړی ټول عمر خپله ښځه زوړند ساتلې وه، تاله طلاق درکوم چې عدت وخت پوره کېدو به شو رجوع به وتو کا، بیا به طلاق ورکو، بیا به رجوع کا، بیا به طلاق ورکو، بیا به رجوع کا، بیا به طلاق ورکو، بیا به رجوع کا. الله دې د پارم سکو قید مقرر کو چې بس طلاق رجعی گو پی رو پورې. داسې یو سړی به د خپلې ښځې نه قسم وخوړو چې بس زما تا ته به زه نن د پس نه در نږدې کېږم، حالانکه دا زنانه به ټول عمر ناسته وه، نه به بل سړي سره نکاح کولی شو، نه به دې سړی په نکاح ځان سره ساتله. دې دپاره شریعت آیاتونه نازل کړل، قرآن آیاتونه نازل کړل، څلور میاشتې ټایم یې ورکړو، بس کو څلور میاشتو کې دننه دننه ښځې ته رجوع وکړه، ټیک تګنې ښځه طلاقه ده، بیا بل سړي سره نکاح کولی شي.
دا یتیمانانو په باب کې وګوره، د نکاح په باب کې الله جل شانه مسنا و ثلاثا و ربع درې سلور پورې الله اجازت ورکو امت ته. یو صحابي رالو، یا رسول الله زما په نکاح کې خو لس ښځې دي، داسې د ښځو د نکاح رد تعدد بس د هر چا خوښو په دنیا نکاحونه به کړو، په زنانو باندې به ظلمونه کېدل. این د دې واقعاتو نه پته لګي چې ډېر د تورو تیارو دور و داسې. او دلته خانه کعبه د بوتانو نه ډکه ده، چې خپل بچی به د دې بوتانو په خبو کې حلالول، او دا به ډېر لوی عبادت ګڼل کېدو. لکه مونږ چې د غټ اختر په موقع باندې ګوره، دې خلکو دا ساروي چا ورته سیرې اچولي، چا پې نکریزې لګولي، چا دوه دوه ورځې مخکې راوستي، هسې ورته ګوري او خاندې خوشحالېږي او خلک خوشحالي. داسې په خوشحالۍ خوشحالۍ باندې به د خپل بچی بوتلل، او د خپلو چې کوم باطل معبودانو د هغې په دې خپو کې به د خپل بچی حلالول، دا به ډېر لوی عبادت او ډېر لوی د اجر او د ډېر لوی د خپل باطل معبودانو د رضا سبب به ګڼلی کېدو. داسې په داسې دور کې الله رب العزت اگر ہستی رو لے گلا چھ دا کمی ہستے اللہ جل شانہو سکڑے دے پا قرآن پاک کی تعریف کرے دے، اور دا کمی ہستے متعلق چھ اللہ پا خپل فرمائی ورفعنا لکا ذکرک، اور منگ اچت کو ستا ذکر دا سے، او اللہ رب العزت قسمونو پڑھن د دغه پیغمبر د تسلی لپاره. الله جل شانه خپل قانون بدل کو د دغه پیغمبر د خوشحالۍ لپاره. کله چې اهل کتاب او یهودو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د سپیره نسبت وکړو، چې کله به دي جهاد ته ولاړل مسلمانان، مالی غنیمتونه به ملاو شول، دا وایي موږ الله راکړل، او که چېرته به شهیدان شول نو نوز بالله من ذلک، دا د دې نبی علیه السلام د لاسه. او مدینی منورې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف راوړو، نو د نبی علیہ السلام د نافرمانی او د نبی علیہ السلام سره د دو نمبرې چې دي دو نمبرې وو که منافقانو، او دغه شان د عهد او پیمانو هغه مات کړل. الله جل شانه په دې باندې تنګی راوسته، سختی پرې راوسته، نعوذ باللہ من ذلک، د دې تنګې او د دې قحط سالې نسبتونه دي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کول، او چې کله به فراخی راله وي دا په مونږ باندې الله کړی دي، او دا قحط سالې نسبتونه به نبی علیہ السلام ته کول. واقعي انسان ته په دې باندې ډېر زیات تکلیف رسی چې عام معاشره کې مونږ تاسو نن سبا سوچاتو وي دا ستاسو پیره ده لاسه داسه، نو انسان ته به ډېر تکلیف رسی کله چې داسې لهجې دي اهل کتاب و منافقانو استعمال کړي. الله رب العزت د خپل کلام هغه طرز بدل کو. ټول قرآن پاک وایي اطیعوا الله و اطیعوا الرسول، یعنی اطاعت کوي د الله او د الله رسول، او چا چې اطاعت د الله وکړو یعنی هغه څوک وو، یعنی هغه دې د رسول اطاعت وکړي، او باقاعده الله پاک احکامات ذکر کوي. لیکن کله چې دلته د الله د پیغمبر د خفګان مسله راله، او دته د سپیره نسبت او شماز اللہ نوز باللہ من ذالک، اللہ جل شانہو خپل طرز کلام بدل کو. سیو فرمائل ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ، چاچے دا محمد رسول اطاعت کو اگر اللہ اطاعت کو داس، این دا نبی علیہ السلام اطاعت کی دن اللہ پاک سکے ہو خپل اطاعت کی ہو سداس، اگر طرز کلام اللہ جل شانہو سکو انی دا بدل کو داس دا اللہ، یعنی خپل پیغمبر تسلی د پاره الله جبرئیل امین را کوزی تسلی ور کوي، آیاتونه الله جل شانہ سے کنا ته رہی، او په خصوصیت سره ورفعنا لك ذکرک. وګوره الله جل شانہ نبی علیہ السلام ته فرمای چې مونږ ستا ذکر اوچت کو داسه، ستا ذکر هغه مونږ اوچت کو، او د نبی علیہ السلام د ذکر د اوچتوالی شان ډیر لوی دی. صرف دی یو شان ته ګوره چې الله جل شانہ په کلمه کې د خپل نوم سره د محمد رسول الله نوم یو ځای کو داس، لا اله الا الله محمد رسول الله، چې کومه ده په عرش باندې څه شوی ده، یعنی دا لیکل شوی ده لا اله الا الله محمد رسول الله. اذان کې مونږ اشهد الله اله الا الله، او ورپسې متصل زه ګوی ورکوم د دې خبرې چې الله نه سوا بل معبود نشته، اشهد ان محمد رسول الله. وګوره د کائنات یعنی په دې ځمکه باندې په سمندرونو په تیه کې او په هوا کې په جازونو کې او در د سمندرونو د پاسه چې کوم لانچونه روان دي، او په اوچو په لونده کې
په خار او په کلی کې په کفار په ملک د اسلامي ملکونو کې یعنی هر ځای چې کل اذان کیږي نو اشهد ان لا اله الا الله سره متصل اشهد ان محمد رسول الله ویل کیږي او دا هغه کلمه ده په کائنات کې واحد دا کلمه ده چې د الله نوم سره د محمد رسول الله نوم دی او دا په دې کائنات کې سرکل کې تاویږي یعنی تمام کلمې هغه دمه کوي تمام کلمې هغه کې وخت لګي تمام کلماتو کې ټیم وی لیکن واحد دا کلمه ده اشهد ان لا اله الا الله او دا اشهد ان محمد رسول الله دا کلمه ده چې دا په کائنات کې دا بندیږي نه تاسو ګورئ یعنی دلته د سهارې اذان وشي نیمې ګنټې پورې پاکستان کې دا اذانونه شروع وي بیا د نیمې ګنټې په فاصله کې موږ سره یعنی څه ده دا بلوچستان او کراچی نیمه ګنټه فرق دی هلته بیا اذانونه شروع شي نیمه ګنټې پورې هلته اذانونه کیږي داسې بیا موږ تاسو سره چې کوم دا امارات دي یو ګنټه زموږ نه وروسته دي یو ګنټه هلته بیا د سهارې دا اذان تاویږي دا رنګ بیا د دوو ګنټو په فاصله کې موږ سره جزیرۃ العرب دی سعودي عرب یعنی دوه ګنټې موږ نه وروسته دی هلته بیا دا کلمه تاویږي د اشهد ان لا اله الا الله یعنی بیا د سعودي نه په ګنټه باندې وروستو حتی تر دې چې د بعضې ملکونو موږ سره د شپې ورځې اختلاف دی چې دلته سهر دی التماس کو تند عمدہ شانتی یہ نسو شی دا سحری موس پٹول دنیا کی یو چکر ہوئی دا دل تبیا دا ماس پخین دا موس ٹیم شروع مو دا ماس پخین موس دا بار اذان کو جڑا دا ماس پخین موس چکر وئی وئی پٹول دنیا کی دل تمت دا ماجی گر موس را گلی دا سے واحد دا کلمہ دا چ اللہ جل شان ہو پدی کائنات کی ہر وقت دی آواز اوچتی گی اوچتی گی بولین اخر چو گورے چ چل اللہ جل شان ہو سو ورکڑا د چا په باب کې چې الله وایي چې ما په تاسو باندې څه کړی دي احسان کړی دي احسان الله رب العزت د محمد رسول الله په باب کې الله جل شانه د احسان مسلم کو تاسو ذکر کړی دی لقد من الله یقینا الله احسان کړی دی په تاسو کې چې تاسو کې الله جل شانه خپل حبیب خپل پیغمبر محمد رسول الله رو لیکل داس لیکن ما تاسو ویلي چې د نبی علیہ السلام پیدائش دا زمونږ ستاسو یو غلط فهمی ده چې بس د ربیع الاول میاشت راغله د ربیع الاول په دې میاشت کې مونږ او تاسو د نبی علیہ السلام ذکر خیر شروع کو داسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر مونږ او تاسو صرف بس په دې ربیع الاول کې وکړو او چې د ربیع الاول دا میاشت ختم شو بس خبر هم ختم شو نه دا د مسلمان شان نه دی دا خو د نورو خلکو حالات دي د عیسی علیه السلام د پیدایش چې کومې ورځې دي هغه ورځې رالی عیسایانو په ټولو دنیا کې د عیسی علیه السلام دغه یوه ورځ منه وکړه او سکل کیکونه کټ کړل او بیا خیر خیریت دی دارنګ په محرم کې یعنی څه شول حالانکه حسن حسین زمونږ دي علی زمونږ دی ځکه مونږ د هغې اتباع کوونکي یو مونږ د هغې د نبی علیه السلام نه چې کوم طریقې سره هغې دین اغستو هغې اتباع کوله هغه رنګ یعنی اتباع شانتي عقیده خو زمونږ ده لیکن شیعهګانو صرف په محرم کې به د حسین رضی الله عنه یعنی څه وکړه هغه یو څو ورځې الګولو وکړه او بیا بس خیر خیریت دی مونږ مسلمانان به داسې نه یو چې میاشت ربیع الاول راغله او په ربیع الاول کې بس یو دو جمعې په علماء بیانونه وکړل او دغه شانتې خلکو چراهګانې وکړې خلکو الګول وکړه او خلکو د نبی علیہ السلام ذکر خیر وکړو او ربیع الاول میاشت ختم شو د نبی علیہ السلام تعریف ختم نه نه څنګه چې په کائنات کې د کال دولس میاشتې په هر لمحه کې د محمد رسول الله آواز لګیږي او همدغه شانتې به مونږ د کال دولس میاشتې د زندګۍ په هر لمحه کې د جناب محمد رسول الله سیرت به بیانو صورت به بیانو اخلاق به بیانو دغه په طرز زندګۍ باندې به خپل زندګي خستو دغه په سنتو باندې به خپل جسم خسته کوو دغه په یعنی کم اخلاقی معاملاتی معاشراتی او کم مونږ ته اوسې شریعت احکامات خولی وی دي مونږ ته حلال حرام د زندګي په 24 ګنټو کې 24 ګنټو په هر لمحه مونږ د محمد رسول الله زندګي خپل مخ ته به هی داسې او خپل زندګي به تیرو داسې نو دا غلط فهمانی ختمی کو ربیع الاول رالو د نبی علیہ السلام الګول او شوا د رسول الله صلی الله علیه وسلم یعنی ذکر خیر او شو او ربیع الاول ختم شو خبره ختم شو نه نه د مسلمان شان نه دی داس لکه څنګه چې مونږ کلمه بار بار وایو د نبی د دې وجه حدیث پاک را دي په کم محفل مجلس کې چې په نبی علیہ السلام باندې درود شریف او نویل شو او په کم محفل مجلس کې چې د نبی علیہ السلام ذکر ونه شو داخل کده دغه محفل او مجلس نه د سپاسیدل چې لګیو مردار تراټولو او د مردار نه را پاسیدل لاسه
یعنی اگر محفل و مجلس و بال دی چې په کم محفل مجلس کې د محمد رسول الله تعریف ونه شو، د هغه ذکر خیر ونه شو، په هغه باندې درود شریف ونه ویل شو، د هغه د سنت و تذکره ونه شو، داسې نو دا هغه مبارک شپې ورځې دي چې په دې مبارک شپې ورځو کې الله پاک جناب محمد رسول الله دی دنیا ته راولېږلو. داس او دا زموږ ستاسو د ایمان حصه ده، نبی علیہ السلام سره محبت، د نبی علیہ السلام اطاعت، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دین باندې غیرت، او د نبی علیہ السلام په سنت باندې غیرت، د زموږ ستاسو د ایمان حصه ده. لیکن د دې ورځو مناسبت سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ولادت متعلق یو څو خبرې به عرض کو، چونکه دا زموږ ضرورت دی، ضرورت لکه نن د ټولې دنیا څومره چې اهل باطل دي هغې ته د خپل مشرانو تاریخ یاد دی، هغې ته د خپلو مشرانو زندگی معلومه ده، لیکن واحد زموږ استاسو د مسلمانانو، واحد زموږ استاسو د مسلمانانو چې نه راته د خپلو مشرانو زندگی یاده ده، نه راته د هغې سیرت و صورت یاد دی. کله نا کله اکثر په دې سوشل میډیا باندې دا بعضې خلک پروګرامونه کوي، نو په یو لحاظ خو ښه دي چې معاشرې له یو پیغام ورکړي چې نن زموږ د مسلمانانو دا حالت دی. چانه تپوس کوي قرآن پاک په چا نازل شوی، نو بیا غریبانان د دې جواب ولې نه ورځي؟ تپوس کوي د الله اخیری پیغمبر څوک دی، بیا د دې جواب نه ورځي. د نبی علیہ السلام د مور پلار متعلق تپوس کوي، بیا د دې جواب نه ورځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته پیدا شوه دی، د دې جواب بیا نه ورځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر مبارک چرته دی، بیا د دې جواب نه ورځي. د نبی علیہ السلام متعلق د عبدالله شاه صاحب یعنی صدا یعنی دا فتوا ده چې دغه پنځم پشت پوری دا په هر مسلمان باندې لازم دی چې د نبی علیہ السلام شجره نسب ورته یادی، داسې لکه محمد صلی الله علیه وسلم بن عبدالله بن عبدالمطلب بن هاشم بن عبد مناف. تاسو ما پسې وای محمد بن عبدالله بن عبدالمطلب بن هاشم بن عبد مناف، دې ځای پورې دا یادول په هر مسلمان باندې هغې واجب لیکي ذکر کړي، داسې عبدالله شاه صاحب چې دا واجب دی او فرض دی په هر مسلمان باندې چې دا پنځم پشت پورې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سلسله نسب شجره نسب دا هر مسلمان ته یاد دی. داسې د نبی علیه السلام چې کله دا پیدایش وختونه را نږدې شول که نه، نو دا ټیم لکه تاسو ګورئ الله پاک دا یو ډېر لوی انعام او احسان دی امت له ورکولو، او په خصوصیت سره د قریش خاندان له الله دا ډیر لوی انعام احسان ورکولو، نو الله پاک د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پشان د نعمت نه مخکې الله پاک ازمایښونه شروع کړل، داسې ازمایښونه شروع کړل لکه ابراهیم علیه السلام متعلق الله جل شانو فرمایي کنه چې الله پاک څو کړل د بابا ابراهیم علیه السلام امتحانونه واغسل په یو څو خبر کې فاتمهن، بیا هغه په امتحاناتو کې پاس شو، نو هغې نه پس ورته بیا الله پاکو فرمیل چې اوس مونږ ته د خلکو دپاره امام جوړ کې. امام یعنی بابا ابراهیم علیه السلام امام کله جوړ شوی دی؟ کله چې شاته امتحانات ورکړي دي. همداسې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د دنیا ته د راتلو دور رالو، نو الله پاک امتحانات شروع کړل، نو ټولو نه اولنی امتحان یعنی تاسو ګورئ دا په عبدالمطلب باندې رالو، د دې خلکو ازمایش شوی دی، امتحان شوی دی. حالانکه د باب نبی علیہ السلام چې د چا په اولاد کې به پیدا کیږي مخکې وګورئ د اسماعیل علیہ السلام څومره لوی امتحان شوی دی، څومره لوی ازمایش شوی دی، د بابا ابراهیم علیہ السلام څومره ازمایشونه شوی دی، هغې نه بعد بیا اسماعیل علیہ السلام ملو شوی دی، بیا د اسماعیل علیہ السلام په اولاد کې آخره کې بیا جناب محمد رسول الله پیدا شوی دی. یعنی مطلب د نبی علیہ السلام نعمت دا دومره لوی نعمت دی الله انسانیت له ورکولو چې د بابا ابراهیم په شان پیغمبر باندې الله امتحانات راوصل، په اسماعیل علیه السلام باندې امتحانات راوصل، او دا د امتحاناتو سلسله شروع ده، شروع ده، شروع ده، حتی تر دې چې د ازمایښونو دور عبدالمطلب ته راورسېدو. داسې عبدالمطلب دا د نبی علیه السلام نیکه دی، نیکه د خپل نوم شیبه دی، شیبه
دی شکل پیدا شو شکل درنگ زنانو پاکول را پاکولو د د په سر کې سپین ویختو داسې التن ولا الله کو سرگی ور کولی چې د چان وسیب محمد رسول الله نو د مور په غیږ کې ولا الله سر کړه بو سرگی ور کا دې دوی حدیث پاک را دي چې قلم ګیره کې سپین وخته رو ختل نو دا اوبا سیما دا بو سرگی د چې الله دل در کړه دا سدا عزت چې الله دل در کو نو عبد المطلب دې ته عبد المطلب ولی ویږي دې د یو سو کالو خپل نوم د شیبو چې د پلار چې کومو دا هاشم دی وفات شو نو دې ځان سر مور بوتلو مدینې ته الته مدینه کې دې بیا ورو غټېدو نو د ترو مطالب د دې شیبه ترو مطالب د نبی اسلام نیکه شیبه د تر مطالب نام و نو دې یعنی دلته مکه کې نو دې مدینې ته یو تاجر رالو تاجر نغو کتل سنو جوانان دي اغی تیر اندازی کئی نو دیکھ یو خستہ لکھ دے خستہ نوجوان دے دے چھ کم نخمولی اغویش تلی کی گی دا سے اور دے لگیا دے اشعار ہوئی اور پا اشعار ہو گوئی چھ لگا زبا تیر علم و نخو بچ کی گی ندا سے اور دے دا قریش ہوئی وزوانیم دا قریش خاندانی و نوجوانی وزوانیم دا سے نو دے دا دا متعلق معلومات اکڑو بیا لاړو الته مکه کې مطلب تو ویلې چې ستا خو دومره خسته د ګل په شان تیر واره دی یو خسته تیر انداز دی یو بهترین شاعر دی یو د حسن و جمال امام دی هغه الته مدینه کې مور سره ژوند تیری د غریبۍ ژوند تیری او د کمزوری ژوند تیری داسې نو دی دلته رالو دا مطلب دی دلته رالو مدینې ته او د ده مور سره خبر وکړه چې دا زما واره دی مال به راکې زه به د تربیت او پرورش وکړم داسې نو هغې دی کې حکمت وګڼلو نو دې سکو دې را رخصت کو نو چې کله دې مکې ته را ورسېدو نو شاته ځان سره په اوښ باندې کېنولو نو خلکو ورته ویلې عبد المطلب ان د مطلب غلام نو په دې سره دې مشهور شو په عبد المطلب باندې نور د خپل نوم چې دی نو دا شیبه دی د نبی علیه السلام نیکه ګوره هلته نه ګوره د امتحاناتو دور شروع شو د نیکه نه د امتحاناتو دور شروع شو نیکې م یتیموالي زندگی تیره کړه داسې بیا مور سره بیا تر راوستو بیا تر سره څه شو یعنی بیا غټ شو داسې او دلته یو عجیبه نقطه ده ذهن کې یاد ساتئ ښه څه ټایم چې دې یعنی د مور را رخصتولو د ده د مور نوم و سلمه دا شیبه د مور نوم د ده سلمه وه نو دې سلمه ده ته دعا وکړه دعا و د مور په دعاګانو کې خپل ځانونه راولی دا د مور په دعا باندې چې رنگ شوی کنه نو انشاءالله چرته هم ستاسو نقصان نه کیږي داسې نو دلته ګوره دې دعا کوله ظاهری اسباب دادی چې دلته نسه کیږي بچی رانه جدا کیږي لیکن د مور دعا دا رنگ روړو چې کله عبد المطلب مکی ترالو نو دې مکه کې الله پاک د خانه کعبه ذمہ وار وګرځولو داسې د خانه کعبه خدمت الله پاک سکو یعنی دل ورکو او د مور د دعا اثر یې داو د مور د دعا اثر یې داو مکه کې انتهایی دو یعنی سوا یعنی د اوبو قحط سالی وه اوبه نه وې د ته خوب کې الله پاک وویل چې دا فلانی ځای وکنه دلته د زمزم چینه ده یعنی دا څه کولو دغه ځای کنیستو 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 حتی تر دې چې د زمزم چینه د اسماعیل علیه السلام چې کم د وخت وه هغه څه وخت بند شوی وه هغه چینه الله پاک څه کړه د مکې خلکو ته روچته کړه او د عبد المطلب لی د دې کارنامې په عوض باندې د خانه کعبې متولي کو د خانه کعبې امامې کو او د خانه کعبې مشرې کو او خانه کعبې ټول په ټول اختیارات انسه ورکړل دا د مکې خلکو دا د عبد المطلب له ورکړل چونکې شاده پکې محمد رسول الله را روان دی الله اوس نه امتحانات هم راولي او اوس نه الله پاک څه وکړل الله رب العزت اوس نه د انعاماتو سلسله څه کړی نه دا شروع کړه داس عبد المطلب د دو دور د یتیموالي دور دی تیر شو داس اوس ګوره د محمد رسول الله د والد سے محترم د پلار د امتحاناتو دور شروع شو عبدالله صاحب عبد المطلب دا ویلو کو زمان لز زامنو نو یو پکې الالو ما زب حکوم به لاس لز بچی پوره شو پلس بچو کې قران دازی وکړه نوم ام پدی عبدالله صاحب باندې رالو چم دی الال کدا سه و دې ډیر زیات خسته و د دې پدی تندی کې به یو نور سلی دو د عبدالله هغه نور په ټولو خلکو لیدو
او اهل کتاب یهود نصارا اغبم غریبم پخپل کتابونو کې قتل چې دا اغه اخیری پیغمبر د پیدائش نمخ کې اغه نور به داغه د پلار پتندی کی زلی کی ردی بده قتل دل تبراتل یعنی عرب عجم به قتل چې اچھا تندی زلی کی داسه مده دی عبدالله سے ددا تندی به زلی دو دا غرانګ پد باندې امتحانات رالل یو امتحان کې هو پاس شو چې عبدالمطلب د خپل لسو بچو دا الالولو یعنی هغه نظر کړو یعنی بیا سکړ خلکو ته چې دا خو ډیر زیات خسته دی د ده په ځای باندې اوخ الال کا یو طرف ته یو اوخ دی بل طرف ته عبدالله صاحب دی قرآن دازی وکړه قرآن دازی په عبدالله باندې رووته داسې بیا دوا بیا دس بیا بیس بیا تیس چالیس پچاس ساٹھ ستر اسی نبے سو اوخان یو طرف ته کېښول بل طرف ته عبدالله صاحب او قرآن دازی وکړه نو قرآن دازی په اوخانو باندې رووته هغه سل واڼه اوخان عبدالمطلب الال کړل عبدالله صاحب دلته نه د امتحاناتو دور دی او امتحانات پرا للداس اوس دیس شو یعنی عبدالله صاحب اوس مدینی ته روان دی ګوره د امتحاناتو سلسله ده امتحاناتو سلسله ده پیدا سه مدینی ته روان دي نو په لاره کې یو زنانه خپل طرف ته روبللو داسې و ده ورته ویلي چې نه هغې ورته زه به دله اوښان درکړم ته نه یعنی الله جل شانه یعنی څه کړل د خپل پیغمبر دغه سلسلې نسب کې الله داسې پاک خلقه پیدا کړو حالانکه دغه ټیم په دنیا کې هر قسمه تورې تیری دي لیکن هغه زنانه حد الامکان عبدالله صاحب خپل ځان ته میله کول غوښتل خو هغه ورته یعنی انکار کولو داسې او دې څه شو یعنی دې لاړو هلته مدینې ته مدینې کې بنو زهرا قبیله وه هغې کې یو ډېره نیک سیرته او خوبصورته او یو پاک دامنه او یو پاکیزه اخلاقو والا جینۍ وه چې یادیږي په امینه باندې د محمد رسول الله د مور مبارکې نوم دی نو هغې سره څه وکړه د دې دا عقد وشو او دو درې ورځې تیرې کې چې کله واپسۍ کې را روان دی نو دلته یعنی څه شو هغه زنانه ولا بیا مخې له ورغله نو ورته ویلې چې عبدالله یعنی تا څه وکړل وی زه لاړم ما په مدینه کې هلته د بنو زهرا قبیله کې آمینې سره ما څه کړې ده نکاح کړې ده او ما درې ورځې تیر کړي دي نو هغې ورته ویلې چې ما ته خپل ځان طرف ته رابللې زه بدکاره ښځه نه یمه خو ستا په تندي کې یو نور ځلیدو چې هغه نور در کې اوس په دې تندي کې نشته داسې هغه نور تا نه منتقل شو آمینې ته داسې اور هغه نور الله پاک نسل در نسل د نور حفاظت کړی دی وی هغه ته هلته نه منتقل شو امتحانات دي عبدالله صاحب رالو مدینی تا مکی تا رالو آمینم و سردل تا رالو مکی تا اوس دا آمینی از میشون و شروع شول یو سو روزی تیری شوی دی دا واده چه دی لالو شام تا تجارت تا پارا ناغا بی بی خفا وا یو سو روزی تیری کردی دی آغا خفا وا ناغا دی چه خفا کی گم ما دا تجارت لزم او اپسی گرازم کل چه آغا تلی بی والا آغا دول شانتی بو چه را کافیل رالا راش استقبالو که زبتا لو واپس رازم زبا ما تا سرسده زبا واپس رازم نو دلته یعنی عبدالله صاحب شام ته رالو بیا دې دلته بیمار شو بیا واپس مدینه کې دلته یعنی بیماری اوږده شوې ده او دلته په مدینه کې بیا عبدالله صاحب سینې څه شوې نه دی وفات شو هلته چې کله قافله ورسېده نو قافلې چې کله ډول ووهلو نو دا چې کله استقبال له ورغله نو ویې کتل نو عبدالله صاحب په کې نشته ده وفات شوې دي او په مدینه کې دي یعنی هلته نه د امتحاناتو سلسلې شروع دي په نیکه باندې په پلار باندې په مور باندې هغه ازمایشونه دي ولې الله پاک په دې یو لوی نعمت ورکوي یو لوی احسان به الله جل شانه په دې باندې کوي داسې دلته د مور ازمایشونو شروع شول مور یعنی څه شوه عبدالله صاحب د اتلس کالو په عمر کې دنیا نه تللی دی د اتلس او امینه د دنه کشره وه یعنی د دومره وړوکي کم عمر کې داسې شوه کونډه شوه او دې بیا دغه زندگی تیره کا چې الله جل شانه ول څه ورکو محمد رسول الله ول ورکو دغه ټیم وی ما ته پته نه و چې زه حامل یم زما په خېټه باندې یعنی زه سری زه د ماشوم بیمار یم وی ما ته پته نه و رستو را ته پته لګیدا چې دا رنګ زه د ماشوم بیمار یم وی ما ته اندازه د دینو شو چې ما سره حالات بدل شو دا اسی حالات په بدلو مې چې دا څه معاملې ده چې ما سره حالات بدل دي وای ځکه وي ما به لیدل داسې چې کله به زه تلمه چرته نو دا ونې به ما ته راټیټېدې داسې دا ونې ما چې دا ونې ما طرف ته راټیټېږي لکه څنګه چې سجده غوندې کېږي که نه هغه هوا راشي دا ونې ټیټه شي وایي داسې به دا ونې ما ته راټیټېدې وایي زه به چې د زمزم کوی له لاړم دا اوبه به ټولې روچتې شوې ما ته بره داسې نو وایي ما به په لوښي باندې اوبه راغستې نو بیا به چې زه لاړم هغه اوبه واپس ښکته شوې وایي زه به ښځو بیا ځان سره ودرولم چې ودرېږه دلته یعنې څه ده تودرېږه چې ستا په وجه باندې مونږ ته هم اوبه میلو شي داسې
او زه بچ ماما کله سفر کولو ویزه ما باندې بچ کله نورو ویزه ما د پاسه ویزه روانې وي ماشه دا ساجيبه ماملا دا بیا زه خبر شوم چې ما په خېټه باندې سدي حمل دی حمل ال د نګورا د انعاماتو سلسله دا او د ازمایښونو سلسله م شروع ده سي حتی تر دې چې ټه امرالو د الله د پیغمبر د ولادت الله د دنیا تیاری ختمولې الله د انصاف قانون نازل نافذولو الله د ظلم تیاری ختمولې الله چې انسان د انسانیت نه پریوتو الله جل شانه هغه انسانیت واپس کولو روچتولې غختل الله د آدم علی السلام په بچو کې الله د جنت وارثان سکول هغه پیدا کول الله رب العزت هغه مبارک حسی سکړه هغه د دنیا ته رولې غل داس او عجیب ان سشول دغه ټیم عجیب عجیب خوبونه به عبد المطلب هم لیدل امنه به هم لیدل لاس عبد المطلب وای ما خوب لیدو چې زما د املان یو زنځیر وته چې هغه زنځیر یو سر په اسمان کې دی او بل سر یې په ځمکه کې دی یو سر یې په مشرق کې دی او بل سر یې په مغرب کې دی داس او لږ وخت بس د هغه زنځیر نه ونه جوړه شوه ونه او د دې دا شاخونه او دا پانی داسې زلیږي چې د نور نه په اویا چند باندې زیاته رڼا به دی هرې هرې پانی د دې ونې کوله داس نو د مشرق او د مغرب خلک دی ونې پورې انختی دي او د قریش یو څو خلک هم دی پسې انختی دي خو لیکن څه خلک دا ونه کټکی معطول غواړي د دې لیکن یو خستن او جوان دی چې هغه له شاته دی کې ورکی نو معبرین وراله یعنی څه راکو تعبیر راکو چې ان قریب ستا د ملانه ستا په اولاد کې یو داسې هستی را روانه ده چې د مشرق او د مغرب خلک به د هغه اتباع کوي د ځمکو او اسمانونو والا به د هغه حمد او ثنا کوي داس خوبونه لیدل داسې خوبونه او دا خوب د دې خلکو ته په دې موقع باندې بیان کو کله رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا شوی دی ومه ورځ ده د حقیقي هغه ترتیب دی نو دغه ټیم چې عبدالمطلب به دا خپل نوسیغي کې نیولې داسې او چې چا به کتو تعریف پې کولو چې چا به کتو تعریف پې کولو چا به کتو تعریف پې کولو داسې نو ورته وایي یعنی ما د دونو محمد کې هو خلکو ته دا محمد مانه خدا نه چې هغه هستی چې په کائنات کې د تعریف کول کیږي او ټولو نه زیات تعریف والا هستی وایي د نوم دې داسې ولې کې هو بے وته د خپل سکو د خپل خوب ذکر کو داسې ځکه پروس په یو موقع باندې چې کله حلیمه رضی الله عنها تفصیلا واقع ده ټیم ختم شو تفصیلا واقع ده چې کله بیا دی راتل نبی علیہ السلام لا نو دغه ټیم څه ټیم حلیمه رضی الله عنها یعنی د دې چې کله په ماشوم اون رسیدو کنه تفصیلا واقع ده ان شاء الله بل جمعه کې موقع به ذکر کو چې کله دی حلیمه دا نبی علیہ السلام د سینیول دی کنه داسې نو دا رنګ یعنی ورته ګوري ال د چونګې دی ټول دی یتیم دی دا به دی طائف نه به دا ښځې راتلې نو دا ماشومان به بوتلل نو حلیم رضی الله عنها هم راغلی داسې نو هغه نه خو زنانو هو مالدارو ماشومان بودل دا غریب ماشوم څوک دا پاتې شو دی ما دې خپل خاوند ته ویلې چې یعنی څه ده یعنی دا خو یتیم هم دی مونږ ته به یعنی څه ورسي مونږ له خو څه نه شي راکولی او عسى الله ان یجعل لنا فیه برکه دی دا خبره وکړه هغه نور خو صرف د دنیا په نسبت باندې د مالدارو بچي واغستل وشګه دی دا یتیم ماشومو یتیم او دی دا دوه کړه دغه ټیم او دی خاون سره مشوره وکړه لیکن دا مشوره دی بس باندې وکړه حلیمه پخپل وی وی کله وی د باندې رومال خورو وی ما چې کله این دنه دا رومال دسی اوچت کو او وی د سترګې زما سترګو سره جنگیرو دی او خاندل داسې نو زه په دې باندې عاشق شوم په دې باندې نه ده په دې سترګو او نه ده په دې ان دې ده په دې حسن او جمال باندې ان زه شوم زه عاشق شوم ما خاوند ته ویل چې بس غریبې ته نه ګورو داسې غریبې ته نه ګورو زرد چې الله پاک په مونږ له څخه برکت په مونږ را کړي دې ماشوم په ذریعہ باندې او دلته د امینه په سړ کې دو چې سټ لکه خلکو دې نه غستو کنه کاش شنن عبد الله جون دی وي دل به مطلب لکه تحفې ته په روړو کاش شنن عبد الله جون دی وي خلکو هم په خوشاله باندې واغستو دې به سیر او تفریح له بوتلو دل به کلونی لکه هغه ټیم کم کلونو باندې چې کم لوبي کولې الله جل شانه قدرت تا ګوره اے حلیمه تا ته سپتا ده تا د څه پته ته په دې باندې چې مطلب دلې د لوبو سیزونو روړو ان قریب سپوږمې به مونږ د دې لپاره د لوبو وګرځو نبی علیہ السلام چې کله ماشومونه د سپوږمې به سره لوبې کولې داسې نبی علیہ السلام بله سونه داسې کول نو داسې دا سپوږمې به کله داسې شوه کله به داسې شوه نبی علیہ السلام به سپوږمې به سره لوبې کولې کلونې د خورو کلونې سي دي د ځمکو اسمانونو نظام به د کلونې وګرځو مداس
او د سیر خبرې کې خلک به دنیا کې سیر کوي. زه په ده باندې هغه سیر وکړم د معراج په موقع، اولنی اسمان، دویم، دریم، څلورم، پنځم، شپږم، وم، سدرۃ المنتهی، جنۃ العدن، حتی تر دې یعنی څو د فرشتو مقامونه لاندې پاتې شول. الله جل شانه د سیر دپاره عرش الرحمن ته رسول داس د دنیا به څه سیري، د جنت جهنمونو هغه تن لاندې پاتې شول، د جنتونو سیر به وکړم، د سدرۃ المنتهی او حتی تر دې د خپل حسن و جمال او دغه شان دسه د عرش سیر به وکړم. داسې تا ته څه پته ده؟ هلته حلیمه رضی الله عنها په کمزوري اوښ باندې راغلې وه او څه شوه؟ په سینو کې پیمنو یشیمه د نبی علیه السلام رضی خور ده. داسې هغه ټیم دا په اوښ باندې ناسته وه، دې سره دا شیمه د غیږ کې، اوښ یې کمزورې دی، سفر هم نشي کولی، لیکن کله چې دې دا جمله استعمال کړه چې عسى الله ان یجعل لنا فیه برکه، الله به موږ له په دې کې برکت واچوي، وایي هغه سیډ نه دا ټولو نه رستو راغلې وه، دې سې نه دا ټولو نه څه شو، یعنی دا مخکې لاړه، اوښ هم تکړه شو، د دې خپل جسم کې الله قوت طاقت واچولو، حتی تر دې چې د دې د کور چې کمی چیلې وې د هغې د غلام ځنه پې عمدسې روان وي. داسې دومره برکتونه الله پاک یعنی څه کړل د دې پیغمبر، یعنی الله دې امت ته ورکول چې هغه ټیم الله پاک څه کول، یعنی ناممکن ممکن کولی. داسې دومره د خیر و برکتونو والا پیغمبر را روان دی، دومره د خیر و برکتونو والا څه دی، یعنی دا هستی را روانه ده. کله چې دې بوتلو کنه نو دلته چې څنګه سلما دعا کړې وه کنه عبدالمطلب د پاره، الله د خانقابی ولی جوړ کو، دلته بی بی آمینین دعا کړې وه کله چې حلیمه بوتلو. داسې ګور د مور په دعا کې ځان راوالې، د مور دعا به دې کم ځای ته رسوي. کله چې ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام بوتلو کنه نو نوم یې اسماعیل وو، چې کله واپس راوستو نو نوم یې ذبیح الله دی. داسې موسی علیه السلام چې کله مور غرزولو یعنی څه دریا نیل ته، دغه ټیم د موسی علیه السلام مور دعا کړې وه چې ځینې موسی دی او چې کله واپس راځي نو کلیم الله دی. الله څوک امام الانقلاب تینا جوړ کړی. داسې امینې ته هم څه پته وه چې دا هو محمد دی، حالانکه واپس چې کله راځي نو محمد الرسول الله به. داسې نو دغه ټیم حلیمې دا رنګ کتل، قسم وخوړو چېرا ما په خپل کلی کې کله داسې ماشوم نه دی کتلی. امینه ورته وي وی ته خو د کلی خبره کې، ما مکه او مدینه سفر کړی دی، ما په مکه او مدینه کې داسې ماشوم کله نه دی کتلی. عبدالمطلب ورته وي وی ما د ملکونو سفر کړی دی، ما په ملکونو کې کله داسې ماشوم نه دی کتلی. وی که دغه ټیم چې د جبرائیل امین راتلو نو هغه به وی چې د الله په ذات مې قسم وي ما په کائنات کې کله داسې ماشوم نه دی لیدلی. داسې دومره ښسته اخلاق ادم مینه په څه کې ده، یعنی هغه په راتله ده. داسې کلم آمنا وایي ما ته کله تکلیف نه دی ملو شوی، ما درد نه دی محسوس کړی، د پیدایش په ټیم باندې ما څه کړی دی، ما درد نه دی محسوس کړی. ها د پیدایش په ټیم باندې څه کېدل، یعنی مونږ ویلې فاطمه عثمان ابن ابن العاص ان داسې وایي دی وایي چې فاطمه یعنی دا نبی علیه السلام د مور سره په دغه ټیم باندې وه، دا مور وایي دا ستوري په ما باندې راتلل، او دا فاطمه وایي چې دا ستوري په عنقریب وایي چې ما په مونږ باندې راپرېوتې، یعنې دا اسمان نه ستوري ځمکې ته څه شوي دا به خلکو محسوسول. داسې هلته د کیسر او کسرا هلته محلاتو سورلس برجونه پرېوتل، هلته کسرا خوب ولیدو. داسې کسرا خوب ولیدو، چیرې ما خو بیگاه خوب ولیدو چې څه دی، داسې اسونه دی هغې نه روسو یو اوښ دی، او دا اوښ د اسونه شړی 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 حتی تر دې چې د سمندر نه اغاړه وغورځي. داسې نو مبرین ورته ویل چې عنقریب په عربو کې یو هستی را روانه ده چې جزیرۃ العرب نه به دا ټول یهود نصارا به تینه ټول اوباسي. داسې او داسې هستی را روان خوبونه لیدل په فارس کې د 1500 سال نه یا د 1000 سال نه اور لګېدو، هغه اور نو مړ شوی، هغه اور څه شو، هغه اور مړ شو. داسې بعضې روایتو کې راځي چې بوتان را پرې وتل، داسې او د بوتانو د خلو نه دا چغې ختې، بس بس زموږ زمانه لاړه، د محمد رسول الله زمانه راله. داسې هغه تنه د هدایت امام دی، د هدایت نور دی، الله جل شانهو پیدایش باندې د قیصر او کسرا هغه محلات چې د خدای توب دعوی کړی والله ول هغه برجونو غرزول، هغه اور چې د 1000 سال نه عبادت کول، هغه اور الله مړ کو، او هغه بوتان چې هغې عبادت کول کېدو، هغه بوتانو به زمانې حال وویل چې بس اوس د محمد رسول الله زمانه راله. داسې په بہرحال عزت مندو یعنی د نبی علیہ السلام زندگی، د رسول الله صلی الله علیہ وسلم تاریخ، د ده د ماشوموالی، د ده د شق صدر، د ده د معراج، د ده د مکی زندگی، د ده د مدنی زندگی، د ده نبی علیہ السلام وفات، د رسول الله صلی الله علیہ وسلم معجزات، د نبی علیہ السلام اخلاق، د رسول الله صلی الله علیہ وسلم سیرت او صورت،
پدې باندې انسه شوی دی خپل خوسګه چې پردوم په کتابونه لیکل دي عیسایانو سګړې دي تاریخ دانو په کتابونه لیکل دي اغه مصنفینو په کتابونه لیکل دي حتی تر دې چې حساب شي یعنی هر څه بستړی شي قلمونه بستړی شي کاغذونه به ختم شي او د محمد رسول الله صفات او د نبی رسول الله معجزات د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق او د پاکیزه زندگی به ختم نشي داسې نو د محبت ته پارسه شي دي مونږ له الله جل شانه محمد رسول الله را کړی داسې لیکن نن افسوس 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 زمون په نوجوان نسل نن افسوس زمون د مسلمانانو په حالت باندې چې د محمد رسول الله حستیشتو مون ځان له نور ایدیال ګرځو محمد رسول الله سنشتو مون د نور طریقو ته پسخیګو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان پیغمبر شته او مون د نور خلکو نظامونو پسې ګرځو د رسول الله په شان پیغمبر شته او مون د نور خلکو طرز اپناو د چا وګوره د چا د عمر چې الله قسم خوري د چا د سپین مخ د تور وختو چې الله قسم خوري د چا چې الله د خار قسم خوري د چا چې الله قسم خوري نون والقلم وما يسترون ما انت بنعمت ربك بمجنون چې کله د خلکو لی ونی ویل الله وت قسمونه پړل تاسو ری شو وای اغه حستی پرې خوستل او د اغه حستی د دشمنانو طرز زندگی اختیارول اغه حستی پرې خوستل او د اغه نه بیکار خلکو سکول یعنی زه تاسو مثال درکم خفکیږم په دې باندې یو انسان په ډیران باندې یو خر ولاړ دی یا په یو ګندزه کې یو سپی ولاړ دی یا یو خنزیر ولاړ دی یا یو بل یو مردار سیز ولاړ دی او دا خسته انسان دی وی کاش چې زم ده دی د دې په شان دی او کاش چې زمام د دې په شان تي سوي یعنی جسم وي او کاش چې زه د دې په ترس په شان دی او کاش چې زه د سره وي او کاش چې زم د سره وي داسې تاسو رښو د نه بل احمق او بي وقوف انسان شته په دنیا کې داسې او دغه شانتي دغه اهل کتاب يهود نصارا او دغه مشرکان او دغه دهریان او دغه غیر مذهب غیر مسلمه او دغه ته الله جل شانه په قران پاک کې الله سفر مې دی اولائک کل انعام بل هم اضل دا زناور دي بلکې د زناور هم سدي یعنی دا بدتر دي او دلته محمد رسول الله تعالی الله جل شانه څه کوي تعریف کوي او د نبی اسلام قسمونه خوري د محمد رسول الله طرز ژوندۍ پرې خو او د اغه زناور او د تهذیب د اغه زناور او د سټایل او د اغه زناور او طرز ژوندۍ او د اغه زناور په شانتي د خپل شکل او صورت او د اغه زناور په طرز باندې خپل واده خادي او د اغه زناور په طرز باندې خپل لباس تاسو ریشو وای د دې مثال دا غ انسان دی چې یو خر ته پسخیږي داسې یو سپی ته پسخیږي او یو خنزیر ته پسخیږي داسې او په خپل انسانیت باندې دې سره یعنی دا خفه دی داسې دې د وجه اوسه پورې د محمد رسول الله یعنی اتباع کې کمی نه شوې ده کمزوري شوې ده د نبی رسول الله په محبت کې د نبی رسول الله په اتباع کې یعنی دا کمزوري شوې ده په دې باندې الله جل شانه د توبه استغفار وکړو او الله جل شانه د الله د خپل پیغمبر محبت را نصیب کړي د خپل پیغمبر د سنت او اتباع را نصیب کړي او کوشش وکړو چې د نبی رسول الله یعنی کومه طرز زندگی و هغه شان د طرز زندگی خپل ژوندو کې راوځو تاسو ګوره څنګه چې یعنی سشوا د نبی رسول الله یعنی نن سبا دور کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین د نبی اسلام سنت د نبی اسلام شریعت د یو قسم یتیم دی یتیم او څنګه چې حلیمه سادیه هغه یتیم په غیږ کې اوچت کو الله جل شانه د دنیا او خیرت خیرونو برکتونه الله ورکړل او دسه کوم د محمد رسول الله دا یتیم دین او د محمد رسول الله دا یتیم شریعت او د محمد رسول الله دا یتیم سنت هم خپل ځان سره یو ځای کړل خپل زندگیم په خسته کړه والله بالله ثم الله الله جل شانه د دنیا او خیرت برکتونه مو تاسو لپاره راکې داس الله جل شانه عمل کولو توفیق راکی الله دې قدردانی توفیق متاسف درانه سی